سلام علیکم ملګرو. زمونږه نننې موضوع دا زمان پارک دی او کنه دا زنا پارک دی. ملګرو یو شعر به ترنه لاول ډالې کم چې د زمان پارک په پخاشې خاموش ملک او ملا له تاسو دومره ګیلمن یم چې حد نه لري. ملګرو په زمان پارک کې چې دا کمې پخاشې شروع دي او د دې دوه ماسیانو آډیو کال خو به لیک شوي وي چې دا یوه کارکونه د سینیر ښځې پکې چلی او دغه بله چې دی نو د دغو پیسې میسې شفټینګ کوي دا وزیره پاتې ده په پی ټي آی کې. د دغو هغه کال چې کم لیک شو نو هغه خو به زه یم چې د هر چا ته ورسېدلي او هر چا به اورېدلي وي چې د ښځو سپلای پکې د دې دوه ښځو په لاس ته په زمان پارک کې. خو راځئ زمونږ چې کم قومي سوپرسټار دی خان بابا هغه د چې کم خلکو د هغه ځای نه راغلي دي او کم کیسې ورته د هغه ځای کړي دي راځئ هغه تاسو په خپله د خان بابا نه واورئ. پس د هغې نه پې زه تاسو سره خپله رایې ضرور شریکوم. السلام علیکم. زه خان بابا او اوس د لاهور نه د زما څه فینز راغلي میلاوېدو لا د زمان پارک نه او یقین وکړئ چې د هغه خبرې مې واورېدې نو دا بي مې دا حی شوه چې دا اخر کم حالات روان دي. دا هلته کې دا څه کېږي او بیا زموږ پښتانه زموږ د پښتو کلچر خلاف خبرې دي، زموږ د اسلام کلچر د اسلام خلاف دي، زموږ د ملک خلاف دي او زه په ویډیو هم نشم بیانولی چېرې دا اخر دغلته څه روان دي. لکه عمران خان دی نو دې دروازې وي چې ریاست مدینه او زه ډېر پاک سړی او زه داسې او زه هغسې او د شپې دا دغلته چې جینکې پرووایډ کېږي ایسونه دي چرسونه دي نور داسې غلط حرکتونه دي د پاکستان خلاف ایجنډې دي پلانونه دي. نو دا تاسو د خپل کشران پریښي دي دغلته تاسو دونه د خپلو کشرانو پسې شاته نه ګورئ د دې بچو پسې نیرونو پسې چې بای دا تاسو څه کېږي. کني زه تاسو چیلنج کوم په خپله له چا چې دا بچي رونه بایګان څوک هلته دي زمان پارک سره ټینټونو کې دي تاسو په خپله لړ شئ او په دې باندې لږ وګورئ د شپې 12 بجې 11 بجې او چاپه شانتې پې ووهئ چې دې هلته کم حرکتونه کوي. که یې نه کول زه چیلنج ورکوم چې هلته کې ډېر غلط حالات روان دي. دي ما ته دا خبرې بیان کړې زما د فینز د زمان پارک سایډونه راغلي دي چې ما ته دا خبرې بیان کړې چې پښتانو سره زما باندې زه بیخي اپسیټ شوم دې خبرو سره. نو تاسو ته مې دا یو ډېر همبل ریکویسټ دی چې دا ټول هسې ډرامې دي دا ټولې هسې کیسې دي او اوسه پورې د غریب تپوس نه کېده اوسه پورې ستاسو تپوس نه کېده خو چې په ده باندې سخته راله په دې عمران باندې نو اوس تاسو زمونږ ستاسو دا بچي او دا رونو دا غریبانان یې وغوښتل چې راځئ او زه به دا کوم او زه به هغه کوم ولې دې اوسه پورې چېرته 10 کاله خو ده په دې پښتونخوا کې تېر کړل دا ولې بیا زموږ پښتونخوا تباه او برباده کړه. ملګرو امید دی چې د خان بابا په میسج باندې به پوه شوي وي. یوازې د خان بابا کار نه دی چې ستا بچي هلته کې زناکارۍ کوي شرابونه څکي چرسونه څکي ایسونه څکي او بد اخلاقه بد کرداره ترېنه جوړېږي او خان بابا درته وویل تاسو نه هغه حقیقي ازادي نو نه به یوازې په خان بابا باندې کار نه کېږي. هغه پلارانو ته هم چې دی دا میسج دی چې خپلو بچو باندې د خدای خاطر وکړئ. سبب همدا بچې تاسو باندې هم چې دی نو تاسو ته به راولټه کېږي لکه څنګه چې مخکې ورځو کې یو راولټه شوی و. دا تاسو له بچي نه شیان کوي نو د دې فتنې خلاف ټول مشران ټول پښتانه ټول عزتداره خلک که خپلو بچو مستقبل جوړول غواړئ نو د دې فتنې نه بایکاټ وکړئ او د دې خلاف ودرېږئ د دې فتنې مقابله وکړئ. بلکې تاسو چې دی نو الټه د دې فتنې په جال کې ګیر شوي او هلته کې مو وله بچي لیکلي دي چې د خان صاحب څوکۍ کوي خو خان صاحب ول هلته کې جینکۍ راولي چرسونه او شرابونه پیسکي. الریډي ستاسو د بچو مستقبل تباه برباد دی. دا سړي که ستاسو د بچو مستقبل ښه نو 3.5 کال وزیر اعظم او 10 کال د په خیبر پښتونخوا کې د دغو یا یو یونیورسټي وښیه یا یو کالج او یا یو پرایمري سکول وښیه څه منصوبه یې ملک ته جوړه کړله بلکې ټوله خرچې په ججانو له چا له ټرکونه اخیستې او چا له څه او ټولو له چې دی نو بس سوشل میډیا باندې بد اخلاقي پیلاولو دپاره خلک برتي کړل دقه کار یې کړی دی. نو لحاظه خپل بچي د دې فتنې نه وساتئ. یوازې په خان بابا کار نه کېږي. هر سړی خان بابا جوړ شي هر سړی فضل الرحمن جوړ شي هر سړی مولا جوړ شي. دا به څنګه جوړېږي د دغو خلکو لمنې ونیسئ او د دغو ته ووایه چې تاسو مخکې او موږ درپسې یو نو انشاءالله دا معاشره به ټیک شي. ګینې تاسو هم تباه یې بچي هم تباه دي او د راتلونکي نسل خو د سر هم سوچ مه کوئ چې زمونږ د بچو مستقبل به ښه شي. نو که څوک پوه شوي یې ویډیو در سره شیر کړئ. زما دا پیغام د خان بابا دا پیغام دا در سره د دنیا ګوټ ګوټ ته ورسوئ. د لوی الله په امان.